عمر سشانو یو ورځ حضرت ساریہ سره لشکره غره ته کته ناست دي نو خپل مجلس سره کې صحابه کرام جهاد لپاره تللي دي 3000 میله وړاندې حضرت عمر فاروق په منبر باندې ناسته خطبه یایي وایر و ایمان تازه کا حضرت ساریہ سره خپلو ملګریو مجلس کې نو په غر باندې داسې کفار ورته راوختل حمله پې کړي حضرت عمر فاروق 3000 میله وړاندې یو آواز ورته وکړو یا ساریہ الجبل اے ساریہ غره ته وخېږه داسې له شا کافران درته روان دي در باندې حمله ورسلو حمله یې در باندې وکړله حضرت ساریہ او د ده ملګري قسم خوري چې 3000 میله وړاندې حضرت عمر موږ ته آواز وکړي داسې راته معلومېدو لکه شاته چې راته وره ورې خو ټلیفون هم نه وي ورې خو دغه تار هم نه وي نه ټلیفون ستا نه تار ستا نه انتظار ستا حضرت عمر بې تاره بې انتظاره 3000 میله وړاندې هغه مجلس هم ویني صرف ویني یې نو خپل آواز بې موبایله بې تاره بې انتظاره ورته رسوي په ایمان راته وایي چې د عمر دغه شان ده د صدیق اکبر به څه شان د صدیق اکبر دغه شان د محمد رسول الله به څه شان دا خو د حضرت عمر فاروق خبره شوه د رسول الله صحابي ده ډېر لوی مقام او مرتبه لري ما ته یو ځوان ما په ذمه یو واقعه لګولې ده وایر وي ایمان تازه کې د قرآن واقعه ده مختصر یې درته بیان کوم حضرت سلیمان پیغمبر دغسې ناست ده لشکر د ده ملګري د ده دوستان ټول دغسې ناست دي مجلس د حضرت سلیمان پیغمبر مبارک ناست ده حضرت سلیمان علیه السلام نو د مبارک د خپل مجلس ته وویل چې په تاسې کې څوک هم دغسې ورسړی شته چې دي ملکه بلقیس هغه تخت راواخلي دې در رارسېدو مخته یې دلته راورسوي مجلس ته زه به قرآن درته وایم کوم اجازت وي شته ښه چې کله یې دغسې ور وویل د مبارک نو د ده په مجلس کې یو پیری ناسته راولاړ سوی پیری څه ورته وویل زه یو سرکشه طاقتور پیری یم که ما ته ته اختیار راکړې او اجازت راکړې زه ورته لای سمه ستا د دې مجلس تر ختمېدا مخته به زه درته راورسوم مفسرین یایي چې تقریبا 2 غنټې به هغه د ده مبارک محفل و مجلس وی پیرې څه ورته وویل قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين پیری آواز کی اے دی اللہ نبی حضرت سلیمان پیغمبر کچیر جماعت اجازت راکے دغا تخبی تا در مجلس در ختمی دا مقتا زراور سوما زیو غریما زتا وريما زعمان داريما قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين اجازت راکا دا تخبط دیر زرد تراور سوما مجلس بشاش ختمیزی تخبط مختدر تراور سوما اتادی مجلس ختمی دا مخت بیراور سوما حضرت سلیمان پیغمبر تیائی اے پیرید عمر زن می دا پکار دا عمر زن زنکوما زید دغ مخت وارما زید دغ زر وارما زید دغ مخت وارما شکر سلیمان پیغمبر دغ آواز مجلس جیو لی اللہ ولی را والارسو حضرت آسف بن برخیارا والارسو جد وزیر حغرا والارسو قرآن سیائی قال الذی عنده علم من الكتاب قرآن علم مجلس جیو سنی را لٹیزی دی اللہ ولی را لٹیزی سلی غسر دی کتاب علم دا غسور تیائی انا آتیک بھی قبل ان یرتد
دی اللہ نبی سلیمان علیہ السلام کچیرت ماتا اجازت راکے دغا تخت بزد ورزن کی در ترا ورسوما چین سترگو بانگانو سکم پڑکی سترگو بانگان و پڑک شاد اخری تخت بزد مخزد در ترا ورسوما دا دی سترگو بانگان ندی دا و پڑک شاد اخری تخت بزد مخزد در ترا ورسوما په ایمان راته به د پړک باندې څومره ځڼ وځي تاسې ور سترګو ته پړکا ورکوئ څومره ځڼ پرې وځي یو سیکنډ هم نه پرې وځي زه به درته وکړم راته وګورې دا پړک ده سترګې پټې کلوسي دا پړک ده څه ورته یې دا د قرآن خبره ده څه د ملا خبره نه ده نه څه د پیر یا د فقیر خبره ده قرآن یایي چې د سترګو دغه پړک چې کوم ده در دغه مخ ته زه ورته ویل زه یې درته رارسومه دومره وزني تخت او دومره فاصله دا یې څرنګه راورسوو څرنګه ولاړو او څرنګه رالو دغه سوچونه دې تاسې پې کړي په ایمان راته چې په دومره رفتار کې رسېدا یم سي هغه وزني تخت راخیستا یم سي ورته رارسوا یم سي چې د حضرت سلیمان پیغمبر په امت کې د ده والد او وزیر یې ده د هغه دغه طاقت او کمال ده نو د غوث العظم دستګیر به څه طاقت او کمال د پیرانو پیر به څه طاقت او کمالي دا خو د سلیمان پیغمبر واقع ده راسې د پیر زین الدین جان والا وارو